بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى عباد الله الصالحين إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وقت است که بگشایم میخانه رومی باز، وقت است که بگشایم میخانه رومی باز. پیران حرم دیدم در صحن کلیسا مست. نتمندو د حسن اتفاق نه د مثنوی شریف درس نن شروع کو. البته نن د مثنوی شریف مقدمه ده، د مثنوی متعلق څه خبره وړاندې کو. دا مقدمه په داسې ورځ شروع کیږي چې نن دا علامه اقبال مرحوم د پیدائش ورځ ده، 9 نومبر 2023. او په 9 نومبر 1877 عیسوی کې علامہ محمد اقبال مرحوم سیالکوٹ کې پیدا شوی. ما د مقدمه آغاز په دې شعر سره وکړ چې هغه وایي وقت است که بگشایم میخانه رومی باز. د دې خبرې وخت را رسېدلی دی چې د رومي میخانه بیا کولاو کړم. د رومي میخانې نه مراد دا مثنوي شریف ده چې په دې کې د الله تعالی معرفت، محبت، عظمت او د عشق رسول درس دی. او دا په مسلمان کې ایمانی طاقت، جذبه او یقین پیدا کوي. ولې چې د عالم اسلام مشران او حکمرانان د یورپ د کلیساګانو په صحن کې مست او بے خود دي، یعنی د مغرب د مادي طاقت نه متاثر دي. د پیران حرم نه مراد د مسلمانانو حکمرانان او مشران دي. نو اقبال صاحب وی زه د مولانا روم د میخانې نه په دې بے حس حکمرانانو او مشرانو باندې د الله تعالی او داغه د رسول د عشق او محبت شراب سکم چې دوی خپل ځان او مقام وپیژني او په دوی کې خودداری پیدا شي. نو په دې حالاتو کې چې د مسلمانانو حکمرانان د مغرب نه متاثر دي، نو د مولانا روم نظریاتو فلسفه بیانول د وخت اشد ضرورت دی. نو د شعر مقصد هم دا دی: وقت است که بگشایم میخانه رومی باز، پیران حرم دیدم در صحن کلیسا مست. زه د الله تعالی به حد شکر گزار یم چې ماته د مولانا روم د عظیم شاهکار او بحر ناپیدا کنار شهره آفاق کتاب مثنوی مانوی د درس شروع کولو توفیق او همت راکړو. تاسو ته معلومه ده چې زمونږ علماء کرامو، مشایخو، صوفیای کرامو په مختلفو دورونو کې د مثنوی شریف د درس اهتمام کړی دی، او خاص کر د اهل طریقت مشایخو د مثنوی په درس کې ډیره دلچسپي اخیستې ده او ډیره توجه ورکړې ده، او د دې کتاب سره یې بې کچه مینه او عقیده ښکاره کړې ده. زه د مثنوی مانوي مقدمه د مولانا روم په مناجات سره چې په دوم دفتر کې ذکر شوی دی باقاعده شروع کوم. ای خدای پاک بے انباز و یار، اے خدای پاک بے انباز و یار، دستگیر و جرم ما را درگذار. یاد ده مرا سخنهای رقیق، یاد ده مرا سخنهای رقیق، کی تو را رحم آورد آن ای رفیق. هم دعا از تو اجابت هم زی تو، ای منی از تو محبت هم زی تو. گر خطا گفته اصلاحش تو کن، گر خطا گفته اصلاحش تو کن. مصلحی تو
ای تو سلطان سخن، کیمیاداری کی تبدیلش کنی، کیمیاداری کی تبدیلش کنی، گرچه جویی خون بود نیلش کنی. این چنین میناگری ها کار توست، این چنین اکسیر ها از اسرار توست. زما عزیز طلبه کرامو او د مثنوی معنوي مینوالو اوریدونکو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. مثنوی د عربی لفظ دی چې د مسنا نه اخیستل شوی دی او د دې معنا د دوه. د مثنوی مختصر تعریف دا دی: مثنوی هغه شعر ته ویل کیږي چې د یو شعر دواړه مصرع هم قافیه وي او د هر شعر قافیه او ردیف جدا جدا وي. مثلا هر کسی کو دور مان از اصل خویش، باز جوید روزگار وصل خویش. من به هر جمعیت نالان شدم، جفت خوشحالان و بدحالان شدم. دی کې وګورئ چې اولنی شعر اولنی مصرع از اصل خویش، اخر کې د دویمم وصل خویش او من به هر جمعیت نالان شدم. ګوره د اول شعر نه د دې قافیه بدله ده، البته دوه مصرع هم قافیه او هم ردیف وي او د شعر دغه بدل وي قافیه او ردیف. بېشمار عارفان و ادیبانو د ادبیات، غزلیات، مثنوي تر عنوانونو لاندې ډیر شعرونه لیکلي دي، خو د دوی په ځای مثنوي مولانا روم د اسم عام په ځای د اسم خاص خاصیت پیدا کړی دی او حیثیت. او د شعر او ادب په دنیا کې د مثنوي اطلاق په مثنوي مولانا روم سره کیږي او خلق د مثنوي د اشعارونه د مولانا روم اشعار مراد اخلي، حالانکه مثنوي د شعر یو قسم دی او دا ډیرو زیاتو شاعرانو مثنوي په نوم باندې یا اسرارنامه د دن وړاندې امام عطار ام لیکلی وه او داسې نورو. خو لیکن دا مثنوي معنوي هغه ځلیدونکې نور دی چې د دې په رڼا کې نورې مثنویانې نه ښکاري. دا د ده خصوصیت دی. ما تاسو ته ویل چې دا مثنوي نه مخکې هم د تصوف او ادب او سلوک کتابونه د مثنوي په طرز لیکلي شوي. مولانا روم لا د 6 کالو په عمر کې و چې د خپل پلار شیخ بهاءالدین سره کله چې د بلخ نه روان شو او کډه وکړه، کله چې نیشاپور ته ورسېدل نو خواجه فرید الدین اتار د استقبال لراغې د خواجه بهاءالدین صاحب او دته خپل مثنوي اسرارنامه پیش کړه د تحفه په شکل کې. او دا مولانا جلال الدین رومی دا ماشومو او چې څنګه ورته امام عطار وکتل نو پلار ته ویل چې دی لږ ډېر زیات ښکاره، خیال ساته. داغه په تندي کې د عظمت آثار او د بزرګۍ او د علم و کمال الله تعالی هغه ته وښودل او ورته وي دته به الله تعالی ډېر اوچت مقام او حیثیت ورکوي او دا به دنیا کې یو د لمر په شان وځلیږي. خواجه فرید الدین اتار مختلفې مثنویانې لیکلې وې چې په هغې کې د منطق الطیر ډېر شهرت و. همدغسې د ده نه وړاندې حکیم سنایي هم په دغه 6مه صدۍ کې 7 مثنویان او یو دیوان لیکلی و چې په مثنویانو کې حدیقة الحقیقه چې د حدیقې سنایي په نوم مشهوره ده، دا ډېره مشهوره شوه چې په دې کتاب کې 11,000 اشعار او 10 بابه دي. سنایي د افغانستان په غزني کې او خواجه فرید الدین اتار د ایران د نیشاپور ښار کې ژوند تیر کړی، بلکې سنایي خو د غزني ښار کې پیدا شوی او خواجه فرید الدین اتار د اصفهان په ښار د ایران کې پیدا شوی دی. البته نیشاپور کې ټول عمر پاتې شوی دی او د نیشاپور کې خښ دی. نو دیو چې کوم کتابونه لیکلي وو په داسې ملکونو کې لیکلي وو چې هلته فارسي عام وه، لکه افغانستان او ایران کې، او ډېر
داسې انداز کې لیکلی و چې عام فهم هر چاته فایده اخیستله شوه. زه د دې مثنوي تقابلي جایزه تاسو ته پیش کوم د نورو کتابونو سره. بل خوا مثنوي په ترکی کې لیکل شوی ده چې د هغه خلکو ژبه ترکی وه او دا دومره مشکل کتاب دی چې په دې کې ډیر پیچیده او باریک مسائل بیان شوي دي او بعضی ځایونه داسې دي چې د باریک نظر او تیز ذهن علماو په سمج کې هم په مشکل سره راځي او بعضی داسې مقامات هم مثنوي کې شته چې د بېشماره شروح باوجود تر اوسه لا ینحل پاتې دي او د هغې په اسرار او رموز څوک نه پوهېږي. خو لیکن کومه کله چې مثنوي شریف ولیکلی شوه نو دغه کتابونه طاق نسیان کې کېښودلی شو. طاق نسیان دې ته وایي چې یو طاق یو کتاب کې او یې کې نو د دومره اوچت عظمت شان باوجود هم صرف په دنیا کې مثنوي د الله تعالی یو شهرت او مقبولیت ورک او حد درجه یوازې عالم اسلام نه بلکې یورپ او امریکې پورې د دې دغه ورسېده او خلک په فکر کې شو چې په دې باندې ځین پوي کی په مختلفو ژبو کې د دې ترجمه خلکو کړي. عزتمندو تاسو ګورئ چې امام عطار او سنائی چې دی مولانا روم په خپل مثنوي کې صفت کړي دی او ډیر زیات دا وی معتقد ولې چې دا کتابونه د دنه مخکیو او د مطالعه اعلان دیو وی 7 شعر عشق را عطار گشت ما هنوز اندر خمی یک کوچیم. د امام عطار دومره تعریف کوي په وو خارونو د عشق خواتارو ګرځید موږ لا تر اوسه دغه یو خار په یو کوڅې په یو ګډ کیو. یا بل ځای وایي چې عطار روح بود و سنایی دو چشمی وو ما اسپس سنایی و عطار آمدیم. ورا صفت یې کوي عطار روح حیثیت لري او سنایی د دوو سترګو منګه سنایی و عطار پس راغلیو. بل ځای وایي ترک جوشی کرد امن نیم خام از حکیمی غزنوی بشنو تمام در الهی نام گوید شرح این آن حکیم غیب و فخر العارفین. مولانا صاحب د انکسار د وجه وایي چې ما خو ترک جوشی کړی ده یعنی زه کچایم لا پورا په تصوف کې او په اسرارو د معرفت کې پوخ نه یم او دا تصوف او د اسرارو بیانولو کې ناقص یم. د دې وجنه ما چې سلی کلی هغه نیم پخته او ناقص دي او تاسو طالبانو د پاره د حکیم سنایی د مثنوي د مطالعه کول مشوره ورکي. وی ما ترک جوشی کړي. ترک جوش اصل کې دا اصطلاح داسې مشهوره شوی دا چې ترکانو چې بکله غوخه څه پخول نو هغه به پوره نه پخوله جوش به ورکو نیمه بکچو او نیمه پخو خوړل به نو ترک جوش فارسی کې ناقص سیسته وي چې یو شی ناقصي نو دی وی چې ما مثنوي لیکلی غو ترک جوشي مې کړی دا لا ناقصه ده دا کسر نفسی کوي. مطلب زما دا دی چې ګوره حکیم سنایی ډیر د اوچته پای عارف او زاهدو او د شیخ یوسف حمدانی رحمت الله علیه پلاس د بیعت نه رستو د زهد او تقوا چرچا دنیا کې خوره شوه. د بیا گوشنشینی اختیار کا تر دې چې بارامشاه یعنی د وخت پادشاه خپل خور دلا په نکاح کې ورکول غوښته او دته دعوتنامه ولېږله چې ته زما خور زه غواړم چې ز خپل خور تعالی په نکاح درکم. لیکن حکیم سنایی دغه مطالبه مسترد کړه او ورته ویلی کل ورته من نه مرد زر و زن و جاهم به خدا اگر کنم اگر خواهم اگر تو تاجم ده ز احسانم بسری تو که تاج نستانم.
د ورته ولیکل چې دا د ښځې او د زر او د جاهو جلال سړی نیمه نه دا غواړم، به خدا اگر کنم قسم په خدای کې ویکم او زه قسم کوم اگر خواهم که زما خواهش وي او که زه به غواړم زه د دې شیانو شوقي نیمه، اگر تو تاجم ده زه احسانم، او که دا خپل تاجم راکې او ما سره احسان کې زما په سر دی او یا دا چې د احسان بارولو سره ته مال خپل تاج راکې، نو زه قسم کوي چې زه به دغه تاج وانخلم ستانه. به هر حال دا مې دې پورې تقابلي جایزه وکړه چې د داسې اوچت عارف مثنوي اسرارنامه یا د خواجه فرید الدین عطار باوجود د مثنوي نه وروسته هغه ورو د قنسیان ته لاړی او تر اوسه پورې د مثنوي مولانا روم د دنیا په ګوټ ګوټ د علماو د مشایخو ارزي کې چې مثنوي نوم والے نن بل مثنوي نه خلکو ذهن کې صرف د مولانا روم مثنوي راځي. عزتمندو، حکیم سنائی د ډیر اوچت پای عارفو کله چې په 1933 عیسوي کې علامه اقبال صاحب سر راس مسعود او سید سلمان ندوی د نادر شاه پادشاه په دعوت افغانستان ته لاړل، هغه ول دعوت ورکړو چې په نصاب تعلیم کې د دوی نه مشوره والی. د فرض منصبی د ادا کولو نه وروسته دوی قندهار او غزنی ته سفر وکړي. د احمد شاه بابا ابدالي چون کې قندهار کې او بل د زیارت خرقه مبارکه داغه د زیارت د پاره بیا غزنی ته رااله. دلته د حکیم سنائی مقبره ته ورله، قبر لورله، د سلطان محمود غزنوی مزار ته ورله. نو دلته چې علامه اقبال د حکیم سنائی قبر ته ورسېد د فاتحې نه وروسته په سلګو وجړل لکه د ماشومانو. او دا خبره سید سلمان ندوی په خپل سفرنامه کې لیکلې ده او وایي जब इकबाल हकीमी सनाई के मज़ार पर पहुंचे तो फातिहा पढ़ने के बाद उन पर शदीद रिक्कत तारी हो गई और बड़ी देर तक बच्चों की तरह फूट फूट कर रोते रहे. نو عزتمندو دا مې دې پورې ویلې چې مثنوي شریف له الله تعالی ډېر زیات مقبولیت ورکړ. د نورو کتابونو په تناظر کې د مثنوي مانوي د کلیدی مثنوي باندې داغه پقایا په جلی خط دا خبره لیکل شوی دا ای او مقبول خاص و عام کتاب ہے کہ خواندہ و ناخواندہ سب ہی اس سے دلچسپی لیتے ہیں مگر مضامین عالیہ ہونے کی وجہ سے مطالب سمجھنے میں بڑی دقت پیش آتی ہے. مشہور عارف و بزرگ حضرت مولانا جامی رحمہ اللہ د مثنوی مانوی متعلق ویلی دی مثنوی معنوی مولوی خاص قرآن در زبان پہلوی. عمدہ سے الفاظ حاجی امداد اللہ سے مہاجر مکی استعمال کړي دي چې مثنوی معنوی الهامی کلام حق ہے. بہر حال علماء ډېر عزت ورکړي دي. حکیم الامت اشرف علی تنویر رحمت اللہ علیہ په کلیدی مثنوی کې په 12 جلد سل آخری حصہ کے لکھی مثنوی کا ایک خاص کمال. مثنوی میں ایک خاص بات یہ ہے کہ اس کے مضامین حافظہ میں ضبط نہیں ہو سکتے. حالانکہ میں اس کی شرح بھی لکھ چکا ہوں اور متعدد بار پڑھنے پڑھانے کا بھی اتفاق ہوا ہے، لیکن جب اٹھا کر دیکھتا ہوں تو ہر مرتبہ وہ مجھے نئی معلوم ہوتی ہے اور جن اشعار کے مضامین میں نے پہلے سمجھے تھے وہ یاد نہیں آتے بلکہ نئی مضامین یاد آتے ہیں. کبھی کچھ بھی سمجھ میں نہیں آتا اور خود اپنی شرح کو دیکھنا پڑتا ہے. یہی حالت قرآن شریف کی ہے کہ جب دیکھیے نیا معلوم ہوتا ہے اور اس کے مطالب سمجھنے کے لیے ہی مجھے اپنی تفسیر دیکھنی پڑ جاتی ہے. مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ قرآن شریف، مثنوی شریف، بخاری شریف یہ تینوں کتابیں البیلی ہے، یعنی ان تینوں کتابوں کا کوئی ضابطہ نہیں ہے
जिस का अहाता हो सके। मसनवी और कुरान के इस तशाबह तर्ज बयान से भी इसकी ताईद होती है कि मसनवी इल्हामी कलाम हक है। अल्लामा इकबाल मरहूम दा शलम सदे अजीम मुफक्र इस्लाम और फ़लसफ़ी कि यौ ख़वा मुसलमानान कुरान तराबली او د مسلمانانو د زوال وجه د قرآن عظیم الشان نه غفلت او روگردانی گنی او وایی خوار از مهجوری قرآن شده، خوار از مهجوری قرآن شده، شکوه سنج گردش دوران شده. ای چو شبنم بر زمین افتنده در بغل داری کتاب زنده. تا کجا در خاک میگیره وطن راخ بردارو سر گردون فگن. هغه وی اے مسلمانا ته چې خوارو ذلیلې او نن سبا پاتې راغلې په دنیا کې دا د قرآن د پرېښودو په وجه دا قرآن ته پرېښې شاته غورځولې. هسې د گردش د زمانې نه شکایتونه او ګیلې کې د دې خبره نه ده. لکه د پرخې په ځمکه باندې غورځېدونکې به صرف په ځمکه غورځېږي. تا سره یو ژوندي کتاب دی، په ځمکه مه غورځېږه. رخت و چت که بستره و په اسمان کې بره مریخ ته وخیژه، هلته یې وغورځوه. بل ځای وایي برخور از قرآن اگر خواهی ثبات در ضمیرش دید ام آب حیات. می دهد ما را پیام لا تخف می رساند بر پیام لا تخف. تا دو تیغ لا و الا داشتیم ما سوی الله را نشان نگذاشتیم. برخور از قرآن اگر خواهی ثبات، د قرآن نه فایده حاصله که میوه او خوراک دنیا کې ثبات و استقامت و مضبوطواله غواړي، کلکواله. د دې په ضمیر کې ما آب حیات لیدلی دي. آب حیات متعلق مشهور ده چې دا چاوس کله همیشه بس د بادل اړو مرګ ناراضي. دا قرآن مونږ ته د لا تخف پیغام راکړي چې مه یریږه. هر څه د الله تعالی په اختیار کې دي، په هغه باندې مضبوط ایمان او یقین وساته او مونږه د لا تخف مقام ته رسي. په قرآن کې که تا په صحیح معنو کې سوچ وکړو نو تا به هغه مقام ته ورسي چې کې وتا کې به یره ترها د مادي طاقتونو نه نه او ته به ډېر ستا په زړه کې به اطمینان او استقامت وي. ترڅو چې منګه دا دوه تورې د لا او د الا لرلې چې لا اله ارسمو معبودان باطل منفی کړي وو الا الله سوى او الله ما سوى الله را نشان نگذاشته. چې دا دوه تورې په صحیح معنو کې تا وساتلې نو دا ما سوى الله نخ نخان به پاتې نشي. یا وی گر همه خواهی مسلمان زیستن نیست ممکن جز به قرآن زیستن. که د مسلمان په حیث ژوند تیرول غواړي بغیر د قرآن نه ممکن نه ده چې ته مسلمان پاتې شي. د دې په دې نه ځان ته آینه جوړه که بل ځای وي او په دې کې خپل تصویر وګوره چې ته مسلمان یې که نه. قرآن څه وایي او ته څه کوې. بهرحال خو بل خواته علامه اقبال خلک مثنوي مولانا روم ته رابلي او د پیر رومي مدح سره ای او تعریف کوي او وایي چې په پیر رومي پسې لاړ شي، داغه صحبت اختیار کړي او په دې اندازه داغه تعریف کوي. پیر رومی مرشد روشن ضمیر کاروان عشق و مستی را امیر. منزلش برتر ز ماه و آفتاب خیمه را از کهکشان سازد طناب. نور قرآن در میانی سینه اش جام جم شرمنده از آیینش. وی پیر رومی مرشد روشن ضمیر د عشق و د مستی د کاروان امیر دی، مشر دی. د د منزلت چې دی د سپوږمۍ او نور نه اوچته ده او دا د خیمې تنابونه د کهکشان نه جوړي. کومه خیمه چې دی لګیه لکه دومره اوچت مقام دی او د قرآن نور درمیانی سینه‌اش په سینه کې د قرآن رڼا ده او جام جم د د آینه او د د زړه نه سره شرمنده دی. یا بل ځای وایي چې پیر رومی خاک را اکسیر کرد
از غبارم جلوه ها تعمیر کرد. من که مستی هاز صحبایش کنم، زندگانی از نفس هایش کنم. پیر رومی زما وجود قیمتی که او مال رڼاګانې را کړې، زه اکسیر کړم، قیمتي کړم. او زه چې دا مستی کوم نو داغه د شرابو نه کوم، داغه د معرفت چې کوم شراب په مس کړي دي، او زه چې ژوند تیروم داغه د ساګانو نه چې هغه ژوند تیر کړي او ساګانې هغې چې داغې د برکته ماته ښکلی ژوند نصیب شوی. یعنی په حد د مبالغه کې داغه صفت کوي. بل ځای وایي پیری رومی را رفیقی را احساس تا خدا بخشد تو را سوز و گداز. زان کی رومی مغز را داند ز پوست، پایو محکم پتد در کوی دوست. پیری رومی د لارې مرګره کا چې خدای سوز و گداز رقت در کی زړه کې. ولی چې رومی مغز او پوست کې فرق کړی دی او د دوست په کوڅه کې کلک کلک قدمونه ایښي دي الله تعالی په ته رسېدو په لار کې او ښویدلی نه دی. د یورپ نه علامه اقبال مرحوم ته یو چا خط را لېږلی او لیکلی وو هم خوگر محسوس ہے ساحل کے خریدار، ایک بحر پر آشوب و پر اسرار ہے رومی. تو بھی ہے اسی قافلہ شوق میں اقبال، جس قافلہ شوق کا سالار ہے رومی. اس اثر کو بھی اس نے دیا ہے کوئی پیغام، کہتے ہیں چراغ رے احرار ہے رومی. دی ورته په جواب کې لیکي د مثنوي شعرونو نه ورته لیکي چې مولانا روم دنیا ته دا پیغام ورکوي. اول پیغام یې دا دی که نباید خورد و جو همچون خران، آهوانا در ختن چر ارغوان. هر کی کاه و جو خورد قربان شود، هر کی نور حق خورد قرآن شود. دی ورته وایي چې په دې دور کې لکه د خرو په شان اوربشې او بوس خوړل نه دي پکار، لکه دا هوسۍ په شان چې هغه په ختن کې سري او ارغوان خوري، نو داسې کار پکار دی. مطلب دی کې دا دی چې پاک او حلال رزق خورا، یا دا چې بل څوک د بل مرهون منت لکه خر ته خلک اوربشې او بوس ورکوي او داغه په دغه کې تړلی، نو وای داسې خوراک مه کوئ. ختن دا په ترکستانی چین یا ترکستان شرقي کې د یو حصې نوم دی چې د دې مشک او هوسۍ ډېرې مشهوري دي. او ارغوان سور او نارنجي رنگ ته وایي او سور ګل ته هم ارغواني ګل وایي. نو دې شعرونو کې یو ډېر راز پروت دی. هر کی کاهو جو خورد قربان شود، هر کی نور حق خورد قرآن شود. قربان عربی کې هغه لوښي ته وایي چې دا ډک شوي او یا ډکېدو ته نږدې وي، او په پارسی کې قربان هغه کڅوړې ته وایي چې په هغې کې کمان او لیندک دي، دې ته څه وایي؟ قربان وایي. نو څوک چې دغه بوسه وربشي خوري نو دا به قربان شي. لکه دغه کڅوړه به ترې جوړه شي چې کمان پکې پروتي، دی به د نور څه کار نه، یا یو لوښي چې ډک شي او نور پکې څه نه ځایږي. لکه ته چې کم رزق چې حرام وي یا د سود وي، رزق حلال پاک صاف خوراک وکړه چې تا چې څه وشي، چې تا کې د الله تعالی نور پیدا شي او ته د نیکو اعمالو توفیق خدای درکړي. که چېرې ته حرام رزق خورې نو ته به څه نه کې، تا نه به دغه د قربان دغه ګوډي جوړ شي، ته به په کار نه راځې. مثال دا دی چې دغه د یو بل کس به تا استعمالوي، تا کې به معرفت و عشق و محبت نه راځي که وربشې او بوس خورې. مطلب یې دا دی چې حرام خوراک مه کوه او پاک و صاف خوراک وکړه، نو ته به هر څوک چې د الله تعالی نور خوري، دا حلال رزق نه د الله تعالی نور په وجود کې پیدا کیږي، نو ته به قرآن شي.
لکه د قرآن مجسم تصویر بشه قرآن چې سوی کان خلقه القرآن، ستا اخلاق با قرآنی شي. لکه خوراک چې دی دا ډیر اهم دی، خوراک له توجه. یا ایها الرسل کلوا من الطیبات وعملوا صالحا. عزتمندو مثنوی شریف یو کتاب دی، دا د رازونو نه ډک. دا کتاب ظاهر لري او باطن لري، کشر او پوس لري او منځ کې مغز او معنویت لري. دا کتاب هسې یادګار او پایدار نه دی پاتې. 800 کاله پس هم دا کتاب سدا بهار دی. د دې شعر مصداق دی، خزانه لري بهار د درویشانو. اصل کې معرفت او عرفان د دې یو مفهوم راز شناسی یا پیژنګلو د رازونو ده، او دا عارفان چې دی دا رازدار وي. رازدار دا رازدار. مولانا روم چې کله مثنوی کې په یو موضوع باس کوي، کله چې یو باریک خبرې ته ورسیږي الته توقف کوي او په کنایات او اشارو سره خبره راټولي، او د راز خبرې فاش او پوسکنده او ښکاره نه وایي. لکه چې وایي ما چو واقب گشته مسجون و چند قفل بر لبهای ما بنهاد ان تا نگردد رازهای غیب پاش تا نگردد منهدم نظم معاش تا ندرد پرده حیرت تمام تا نجوشد دیگ محنت نیم خام. عارفان کس جام حق نوشیده ان رازها دانسته و پوشیده ان سر غیبان را سزد آموختن کوزی گفتن لب تواند دوختن تا نگوی سر سلطان را بکس تا نریز قند را پیشی مگس. دی وی منګه چې د چونو الله تعالی واقفیت را کړی دی د بازي کارونو په سرنګوالي، نو زمنګ په شونډو باندې تالې لګولې دي چې د غیب رازونه پاشو لیک نشي، چې نظم معاش د دنیا دا منهدم نشي، ګډوډ نشي، چې د حیرت پرده تمام او نشلیږي او دیګ مهنت نیم خام پاتې نشي وخټ کیږي. هغه عارفانو چې د حق جام د معرفت شراب سکلی دي، رازها دانسته و په رازونو پوه شوي خو هغه پټ کړي دي، او سر رازونه د غیب هغه چاته زده کول ښایيږي او مناسب دي چې هغه د ویلو نه خوله بندولی شي او ساتلی شي ځان سره، چې د پادشاه راز چاته ونوي او قند مچانو ته چینی او خواږه ونشیندي چې مچان پې راټول شي، او د پادشاه راز چاته ونوي. هر پادشاه کوشش کوي دغه مخصوص اسرار وي چې دا پټو ساتي، او بلکې ډیر خلک د پادشاهانو پر رازونو یا اهم ایجنسی چې دي چې دا غي رازونه څوک خوري نو هغه بالکل وجني ختمه راز پټ ساتل غواړي. یو ځکه زما د نظر دام تیر شوی چې شیخ شبلی د الله تعالی نه سوال وکړو او په جړه کې ورته وی چې دا منصور دی ولې پدار ک، نو وینه دا آمد هغه ته आवाज راغی جواب منصور بود واقف اسرار و سر دوست هر کس کې سر پاش کو ندین جزای اوس. منصور په ډیرو اسرارو باندې ما خبر کړی او په سر دوست دما په خاص راز باندې وسوک چې رازونه خوري د خلې نه کیږي نو دای سزا ده. البته په عارفانو باندې مختلف حالات داسې راځي چې هغه حالاتو کې د عارفانو د خلې نه رازونه ښکاره شي په کوم رازونو چې الله تعالی غوی ته علم ورکړي. لکه حافظ شیرازی ساقینامه کې وایي منانم که چون جام گیرم به دست ببینم در آن آینه هرچه هست به مستی دمی پادشاهی زنم دمی خسروی در گدایی زنم به مستی توان در اسرار و صفت که در بی خودی راز نتوان نهفت. زه هغه یم چې کله جام په لاس کې وینم نو په دغه جام کې د معرفت کې څه چې په دنیا کې شته دا ټول پکې وینم، هر څه وینم. نو ځکه په دغه مستی کې زه د پادشاه دعوی کوم او په دې ملنګۍ کې د خسروی لاف وهم به مستی توان در اسرار صفت. په مستی کې انسان دا اسرار و ملغلرې پیللی شي په یو تار کې در بی خودی راز نتوان نه په بی خدای کې چې سړی بی خدای شي بیا راز نشي پټې دی، راز د سړي د خلې نه لیکيږي. دا دنیا ټوله رازالوده ده. انساني روح یو راز دی، تقدیر یو راز دی. په دنیا کې چې څه واقعیت او انقلابات راځي د دې د پردې شاته
د الله تعالی حکمتونه، مصلحتونه او رازونه وي چې هغه الله تعالی پټ ساتل غواړي. دا رازونه دوه قسم دي. یو قسم هغه رازونه دي چې د هغې په خفیه ساتلو کې ډېر لوی مصلحت وي او زمونږ د ژوند نظم په دې مجهولاتو بنا دی. په دې ناپوهۍ او د علم نشوالي کې د انسانیت خیر او پیدا ده. لکه که موږ ته دا علم راکړی شي چې سبا به موږ ته څه پیښیږي، یا زمونږ د مرګ او نیټه او تاریخ معلوم وي، نو آیا زمونږ ژوند کې به څه خواږه راشي؟ آیا زمونږ زړونو ته اطمینان او سکون حاصل شي؟ یا که موږ د بل د زړه په رازونو پوهېدی، نو څومره دوستی به په دشمنو بدلېدی. نو ځکه الله تعالی دا پټ ساتي. بل ته رب ته دا کائنات او طبیعت، دا دنیا او دا عالم د رازونو نه ډک عالم دی چې په دې فلزات او عنصرونو کې چې الله تعالی کم رازونه او خصوصیات ایښي دي او انسانان یې آزاد پرېښي دي چې د دې نه فایده اوچتولی شي، لهذا تر یو حده پورې ساینسدانانو د طبیعت رازونو ته رسایي وکړه. نو تاسو وګورئ که جدید ساینس او ټکنالوژي یو طرف ته انسانیت ته سهولتونه ورکړه، خو بل طرف ته د بشریت د تباهۍ دپاره هغه خطرناکې اټمي وسلې تیارې کړې چې انسان یې د تباهۍ په غاړه ودرولو. د مثنوي په دفتر سوم کې د موسی علیه السلام د زمانې یو واقع ذکر شوې ده چې یو کس موسی علیه السلام ته ووی چې ما ته د ځناورو او حیواناتو تعلیم راکړه او دا زما ارمان دی. هغه منې که چې دا کار مه کوه، دې کې ګوره خیر نشته، د الله تعالی په دې کې مصلحت او راز دی او دا به تا ته نقصان درکړي. هغه مسلسل د پورې نښتی و. موسی علیه السلام خدای پاک ته دا مسله پیش کړه چې زما دا یو امتی ډېر زیات زه تنګ یم، که زه ورته دا رازونه وښیم د دیو ژبه د حیواناتو د ده پکې نقصان دی، او که نه ښیم خفه کېږي. هغه ویل دا ورته وښایه. خیر دا سړی بیا موسی علیه السلام ته راغی او ورته ویل چې که نور څه باندې زه نه پوهېږم، نو زما په کور کې چې یو سپی او یو بانګي دی چې د دیو په دې خبرو پوه شم چې د دیو دا تاثرات او خیالات څه دي، دا زما غټ ارمان دی. بهرحال موسی علیه السلام ورته ویلي چې الله تعالی د خوا اجازت ملو شوی، د سبا نه به ته د دغه بانګي او د سپي په خبرو پوهېږي. سړی سار منتظر دی، راغی چې ګوري چې بانګي څه وایي او دا سپی څه وایي. د ده خادمه وه راوړه او په دسترخوان کې ډوډۍ او ټوکړې وې دی وغورځول د سپي او د چرګ مینځ کې. بانګي اوچت ټوپ کړو، دغه دا روټۍ ټوکړه راوچته کړه او روې تښتوله. سپی وغورېده. نو سپي ورته په خپله ژبه کې ووایي چې ګوره ته خو دا دانې هم خوړې شي، دا واړه واړه بوټي هم خوړې شي، دا به دې ما ته پرېښې وې، دا مه دغه کوه. هغه ورته ویلې دې بانګي چې غم مه کوه، سبا به د دې مالک اس مړ کېږي او ښه پرېمانه خوراک به وکړې. په تاسو هسې چې اس مړ شي نو به سپو باندې اختري. دې مالک چې دا خبره واورېده د دې سپي، فوراً یې هغه خپل اس بوته خرڅې. سبا شو، دغه ورته وی بیا دغه روټۍ ور وغورځوله. نو هغه د بیا د بانګي لږ ډېر تیز و، د هغه د مخې نه به یې روټۍ راوچتوله. ویل ګوره تا پرون هم ما ته دروغ وویل چې هغه خو مړ نه شو. وایي نه هغه خو د خرڅ که، خو سبا به د ده کچره مړه کېږي. دې مالک چې واورېده کچره یې سبا خرڅه که. خیر بله ورځ راغله، بله ورځ بیا د سپي او د دغه باسو شو او دغه ورته ویلي سپي چې ستا عمره دروغجن په دنیا کې نشته. هغه ویل ګوره موږ دروغجن نه یو، موږ چې دا بانګونه وي الله تعالی موږ ته داسې علم راکړی دی چې ټایم پیژنو چې په ټوکرۍ کې هم څوک لاندې تیارو کې ګیر کې موږ ته پته لګي چې اوس دا ټایم دی. خو سبا به د ده غلام مړ کېږي. وایي دا پوه نه شو دا سړی، الله تعالی دله یو سزا ورکوله، نو ده ځان نوز به بل دغه کوي، غلام به سبا مړ کېږي او خامخا به ورپسې خیرات کېږي. به هر حال دا سړی د مالک غلام هم خرڅ کړ. بله ورځ بیا او دی ډېر خوشحاله و. مثنوي کې راځي، دا په دریم دفتر کې دا قصه ذکر شوې ده. شکر ها می کرد و شادی حاکمن، رستم از واقعه اندر زمن، تا زبان مرغ و سگ آموختم، دیده سوء القضا را دوختم. شکرونه کول چې شکر دی چې ګوره د دې حیواناتو په ژبه چې زه پوه شوم، نو د درې اهمو نقصاناتو نه زه بچ شوم. او چې د سپي او د چرګ ژبه چې مې کله زده کړه،
د دې په بولې باندې زه پوه شوم دی د ایسو القضا را دوختم د بد تقدیر سترګې مې بندې کړې لکه ما ته دا بدې واقعې پیښېدې نو تقدیر مې ختم کړ. سپی بانګي ته ډېر شرمنده شو چې ستا د وعدې ولې چې وعدې ټولې دروغ شوې. دغه ورته ویل ته غم مه کوه سبا به دا صاحب په خپله مري دا مالک. چرګ سپي ته وویل او د پسې خامخا به خیرات کېږي او که بل څه نه نو هډوکي او دا ته به هم پکې موړ شي. سړی په منډه منډه لاړو دغه ته موسی علیه السلام ته د هغه خپو کې پرېوته او ژړلې چې راسه چل وکړه او بس وی ما تا ته ویلي چې ګوره دا ژبه مه زده کوه د دې نه تېر شه. دا دغه عدم علم ستا دپاره مفید و. که ستا دغه اس مړ شوی الله تعالی یو سزا درکوله بس نور به بچ وي. که چېرې به دې نه غلام الله تعالی درکوله نو چې دغه یې د مخې نه لر که نو ته یې واغېشتې اوس هېڅ هم نه کېږي. البته الله تعالی ته به دومره سوال وکړم چې خاتمه دې په ایمان سره کي. بیا دغه سړی مړ شو. دا کیسه چې دا مولانا روم په دریم دغه کې ذکر کړې ده او بیا وی او به دریا رفت و مرغابی نبود گاش غر کا دستگیرش ای ودود. موسی علیه السلام قول نقل کوي چې دی خو سیند ته لاړه سیند ته د هغه سړی ورځي چې هغه مرغابی ویلې وي چې د سیند لامبو یې زده او دا پکې ګرځېدی شي. هر سړی سیند ته یا دغه رازالود دنیا ته چې څوک ورکوزیږي چې هغه صلاحیت او اهلیت ولري نو که خبر هم شي نو نقصان ورته نشته. عام سړي ته نقصان دی. د مثنوي د مقدمې د اولې حصے په آخر کې زه د مثنوي یو بل کمال ته اشاره کوم چې دا کتاب څومره د کمالاتو نه ډک دی. نه یوازې دا الهامي کتاب دی بلکې د الهام تلاش کوونکې ته هم پکې الهام کېدی شي خو چې وایي شرایط وي هغه شرایط پکې وي. الله تعالی په دې کتاب کې یو انسان ته الهام کوي. اوس زه یو مثال ورکوم حالان کې ډیر دی. امداد الفتاوا جلد سے اشرف علی تنوی صاحب دته یو استفتار رااله پر روضه اقدس باندې د قبې د جواز او عدم جواز چې داس یو مسله عربو کې روچته شو وای چې د قبرونو د پاسه د ګمبدې د یو حدیث دغه کړو چې دا ناجایز دی. بیا خبر را لغه پادشاه دغه د متاثر شو او بیا د پیغمبر علی اسلام روزه ته خبر ورسېده چې دا ګمبدې په ولې جوړ کړي دي. بهرحال دا فتوا هغه ویل چې زبر ټول عالم اسلام د علماو د عربو حاکم ویلې چې دا بزو رای علم دا ډېر اهم کار دی کې زه دغه نشم کوله. دا فتوا دنیا کې ګرځیدا دیوبند تر اشرف علی تنوی صاحب تر اشرف علی تنوی صاحب د عدم انهدام فتوا ورکه چې نه دا بنه دغه کیږي او باقاعده ډېر زیات دلایل ذکر کړ چې دغه دلایل چې دی د امداد الفتاوا جلد سے د صفحه 411 نه 413 پورې ټول دلایل دی. اخر کې بیا سلی کې زه اصل زیله راځم اشرف علی تنوی صاحب د چې کله فتوا ورکا نو اوس داغه خپل خبره نه کړ کوم چې اشرف علی تنوی صاحب لیکي اس تحریر کے بعد مثنوی مانوی لے کر دعا کی. فتوا خو ورکړه ډیره اهمه فتوا ول ټول عالم اسلام د علماو په دغه کې د ورکړه چې دا بداسي کیږي. ډیره غټه خبره وا وې د دې تحریر نه مثنوی مانوی واغشته دا کتاب میرا واغشته او دعا مې وکړه یا الله کہ الہی اگر یہ حق لکھا گیا دا فتوا چې میں ورکا تو مثنوی میں اس کے حق ہونے کی تائید میں کوئی مضمون نکل آئے اور بسم الله کر کے کھولا وی میں چیرې پدې کې ما تخکارا کده مثنوی کې چې دا فتوا ما په حق ورکا نو څنګه چې مثنوی کولا وکړه یہ اشعار شروع صفحہ ہی میں نکلے جن کا مؤید ہونا بالکل ظاہر ہے. دا اشعار روته چې دغه زما د فتوی تایید خکارا دی پکې اشیرونه دادی ان کردی تو کہ من کردم یقین ای صفات در صفات ما دفین تو درین مستعمل نے عامل زان کی محمول من حامل ما رمیتا از رمیتا گشتئے خیشتن در موج چون کپ ہشتئے لا شدی پالوی الا خانگیر اے عجب کے ہم اسیر ہم امیر. د دې معنی دا دا چې په دې شیرونو کې الله تعالی د تدارو دغه کو الهام کو ان کردی تو کې من کردم یقین دا تا و نکړه دا فتوا تا ور نکړه دا ما وکړه اے صفات در صفات ما دفین اے هغه کسه چې ستاز صفات او خوونه ته زما په اخلاق او خوونو کې رنگ شوی دی تاکہ
الله والا صفات دي، د الله خوونه دي. تو درین مستعمل نه عامل، ته په دې کار کې مستعمل شو، استعمال کړې ما پردې شاته زیما زما د خوانه تا ته علوم القاکیږي، علوم وهبي در کولی شي وسه ته چې سوي زما خبرې دي خو استاد قلم وزي ځان کې محموله منې نه حاملې، ولې چې ته اوس ما حمل کړي ځان سره، ته حامل نه داغه مرحلو نه ته وتی د علم، ته هغه مقام ته رسیدلې دي چې تا ته به وهبي علوم الله تعالی دا په نظر لاندې ما رمیتا از رمیتا گشتای خیشتن در موج هغه دغه کې چې پیغمبر اسلام یو موټی شګه جنگ بدر کې وشته او کافرانو هغه سترګو ته ورسېده او نو بیا ورته وی چې دا شګه ته نشیندلې ولکن الله حرم، الله تعالی نو دته ورکه چې دستا هغه پوزیشن دی لا شو دی پالوی الا خانگیر. او دا حقیقت دی چې یو حتی دا علامه شاه نورشاه کشمیری رحمت الله علیه قول دی چې یو سړی یو عالم یو عارف هغه مقام ته ورسیږي چې مکمل اطاعت اختیار کی مقام فنا ته ورسیږي نو الله تعالی وی داغه په اعضاو کې تصرف کوي، د پردې شاته الله تعالی داغه په اعضاو کې تصرف کوي، داغه په دماغو کې، داغه په لاس پار سکے دا ځای چې وی چې ينظر بنور الله، دا سړی د الله په نور باندې نظر کوي، دا یو حد یو مقام دی. لا شدی پالوی اللہ خانگیر، اے عجب کے ہم مسیر ہم امیر، وی لا شدی تا ارس نفع کړه د دنیا صرف زده اغیسته ما زما رضا د مقصد دی نو اوس بخامخه چې ټوله دنیا له دلته ورکه خواهشات نفسانی دی پناه کړه صرف زده اغیسته ما نو زستا زه ما سره دی او عجیب دا ده چې هم اسیر زما بنده قیدی زما د حکم تابع خو هم امیر ته ما امیر کړي چې تاسو غواړي ستا د مرزا مطابق به کارونه کیږي. به هر حال په دې کې کده یو طرف نه د مصنوي عظمت ښکاری د اشرف علي تنوي صاحب دغه کتابخانې نه نه مشکات شریف راوغشته نه هدايه راوغشته نه قرآن شریف چې دا الهام وشي د مصنوي نو دا ټول ما درته ویل چې مصنوي ټول راز در راز دی. بل ها په دې شعرونو کې د اشرف علي تنوي صاحب عظمت ته اشاره وشوه چې دا د کمی فای عالم او عارف او مجدد دی چې آنلاین الله تعالی ورته راهنمایانه کوي چې دا پتوري صحیح ورکړو کنه دا لمحه فکریه ده. بهرحال حقیقت دا دی چې مصنوي شریف د مضامین حق نال ډک کتاب دی مګر د عوامو د سمج نه بار خبرې دي ولې چې د دې مضامین ډیر باریک او دقیق دي او د کلام دوه مخ دي زو وجه دی چې د هر خیال انسان په خپل خیالاتو منطبق کولی شي. د دې وجنه په مصنوي شریف کې د یدل به کثیره ويهدي به کثیره شان دی په دې ډیر خلک گمراه کیدیم شي. د دې وجنا مولانا روم فرمایي په خپل نقطه ها چونته غ فولاد است تیز چون نداری تو سے پر واپس گریز پیش این الماس به اسپرمیا کز بریدن تیغ رانب ود حیا. په دې کې بعضی نقطې داسې دي لکه دا فولادی تورې تیری دي کچره تا سره ډال نین واپس تخته دې مصنوي کې مداخله کا دې کې ګوتې موها د دینه تیر شه پیشین الماس به سپرمیا د دې الماسی توري به ډاله غوري مرزا چې توره حیا نه کوي او سړی کټ کوي او وې نو اسه نه چې الټا د هدایت فزه گمراه شي دا خطر مشتا چې تا کې صلاحیت ني ذوق سلیم ني پورا علم ني د عارفانو په اسرار او رموز په دې دنیا کې ته ګرځیدل دي نو عام سړی با زه پځه سکی اعتراض کوي. نو د مصنوي شریف ته کوزیدل داغه سړي کار دی چې هغه محرم وي شری او داسې وګونه ولري چې د راز اوریدو محرم وي او د زړه سترګې کولوي پاغي لیدل کولی شي. حافظ شیرازی فرمایي دیدن روی تو را دیده جان می باید وین کجا مرتبه چشم جهان بین من است و استادا مخ د دیدن د پاره د روح سترګې پکار دي چې تا پی ویني دا زما د دې جهان بینو د دې ظاهري سترګو کله مرتبه ده چې تا وویني تا باغ سوک ویني چې داغه د روح سترګې وشي او پاغه باندې تا وویني په دې دنیوي سترګو ز خپل محبوب نشم لیدلې. بل ځای مولانا روم ډېر ښکلی انداز کې د حقیقت ته اشاره کوي چون کې نا محرم در آیا دز درم پرده در پنهان شونن در حرم چون در آید محرمی دور از گزن
برق شاین آن ستیران روی باندې ډېر ښکلی مثال ورکوي. تاسو وګورئ یو ځای کې ښځې ناستې دي محبوبینو که محرم ورشي نو دیو دغه مخ کولاو کی پرده لري کی، او چې نامحرم راشي نو دا په حرم کې پټ شي پردهدار ښځې لکه محرم پکار دی. داسې دغه اسرار و رموز چې په مثنوي کې دي د دپاره محرم راس پکار دی. که هغه وي نو الله تعالی به د دې دغه اسرار و رموز به په ده باندې منکشف کی او دیو به حقیقت ته ورسوي. همدغسې علامه اقبال صاحب چې دته دانای راز وی، د څه دانای راز دی او په خپله هم ځان ته دا وی محرم راز حیاتم کردان. الله تعالی احسانات ذکر کوي چې زه د راز حیات محرم کم، په دغه رازونه زه پوه کړم. دا دغه دعوه ده. خو چون کې دا مثنوي هغه ویلې ده او په دې کې حد درجې هغه ویښته کو شوی دی او د ده نه ډېر زیات متاثره شوی دی، نو په دې کې شک نشته. د مرګ نه مخکې اخري شعرونه دا وو، 10 منټه مخکې چې کله د له مرګ راغی نو د یو ارمان وکړو او دی ویلی سرود رفت باز آید کنایت، نسیمی از حجاز آید کنایت، سر آمد روزگار این فقیر دیگر دانای راز آید کنایت. هغه تللی سرود به بیا دنیا ته راشي، زما وګو ته به راشي که نه، د اسلام عظمت ماضیه د صحابه دور ته اشاره کوي او د حجاز نه به ښکلې هواګانې د مینې محبت د عشق و محبت د الله تعالی بیا راوالوځي که نه، او د دې فقیر زندگی ختمه شوه، بل دانای راز به دنیا ته راشي او که نه. دا ډېره غټه خبره ده. نو په دا مثنوي د اسرار و رازونو نه ډک کتاب دی چې څوک یې محرم وي نو الله تعالی څه نه څه دغه رازونه درته کولاوي. عزتمندو دا د مثنوي مقدمه وه، خو دا په 2 حصو کې تقسیم شوه ولې سمندر په کوزه کې نه ګیرېږي. نن ما دا مثنوي د خصوصیاتو متعلق تذکره وکړه، د مثنوي د کمالاتو او د دې تقابلي جایزه مې د نورو کتابونو سره پیش کړه. او بل ورځ ان شاء الله په دویم درس کې به منګه سوانح مولانا روم داغه متعلق داغه ذاتی شخصیت متعلق خبره کو چې مصنف د دې کتاب دی او داغه نه وروسته به ان شاء الله په باقاعدګۍ سره د مثنوي د درسونو آغاز کو. ومن الله التوفیق وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.